یو وخت بدی پدرس جهان ورنکما کيو ظلم دي زلف پلاس کے اوزی یو اختبد پدرس جہان ورنکما کيو ظلم لاستا پبو صبرشی کيو ظلم لاستا پبو صبرشی دا نعمت بد جنت پخوان ورنکما نعرہ تکبیر تاج و تخت و ختم نبوت شان صحابہ کيو ظلم لاستا پبو صبرشی دا نعمت بد جنت پخوان ورنکما ستا تر زلف پور نور زلف سوی پخشاک بد چمن ریحان ورنکما پرحمان داستا دشندو جام حرام دے پرحمان داستا دشندو جام حرام دے سود خپل وینو جام تاوان ورنکما چکد سر خندل دشوار دی ماوتا تا کد سر خندل دشوار دی ماوتا تا دا پا عشق سہل کار دے دشوار نرے پیشک کلا سر قربانی تشیتا ہوئی رحمان بابا الکاغا ریبار نا تپوسو کچا یار بدنن سنگ حال کی آغا ورطا ہوئی دہے بطائی ریبار پختلین شما خدای دس بی ویلی ویره بارتا نو بیا چې ور سره کېناسته ورته دیو کته چې د محبوب موډ څنګه و د محبوب موډ څنګه و نو ورته وی چې د هیبت او مختکت نشما لهای بتای و مختکت نشم خدای را بی خجدائی کړه په وصلت کې ور سره ناس کې مرتکت نشم چې کیسه ته وی زړه بل ورکول او پخپل به زړه ګرځي چې تماین شنو تا کې بڑا نه ستا واجبہ د بل چا پلاس اوس پختو کې راشه رحمان بابا چا پروتو سرتور سره مسکور وی خوزول وی کم خوان رالی دی کندو تا ورته خبر نیم چې راوستم لکم څه خبر نیم چې راوستم لکم اوس می کم طرف تاستوی چې دروما دې ځنه پاینم چې چار اوست او دې ځنه به کم زه تلیګی دا ما ته پته نشته زما مثال د څه لکړون چې لاس دبل په وګه کېږدي اس جوړل وړا نوی ور معلومه تو عاشقم واګي می د محبوب په لاس کې خبر نه يم چې داسې بو واګوي چې داسې ځو کدا داسې بو واګوي چې تسبیح په لاس کې په جمعات کې ناس تل خو خل کوي تسبیح په لاس کې په جمعات کې ناس تل خو خل کوي لیکن تورا پلاس کې په میدان کې ودرېد
گیرا میں شوز پینا ز حیرانیم تورا گیرا میں شوز پینا ز حیرانیم چه رحمان لانا عاقل شن بالغ چالا ورشم چی وجارم تینا دین اسلام غارم چالا ورشم چی وجارم تینا دین اسلام غارم مسلمانانو نل خرس کرے دا بوستان دے نن غریب آغا اسلام رحمان بابا وی نم داستاو دبل اخلم زان توایم نم داستاو دبل اخلم زان توایم خپا نشکمی نم واغستستا دا سے دو یاران بچالی دلی نوی چی یو ورطا کنزل او بل دعا کا زرحمان چی ستا دا حسن سنا خوانیم ستا دا رویا درس جہان زما سنا کا چی گورا سوک چی نن تڑلو یا وحل کا گورا سوک چنن تڑلو یا وحل کا پیخ بپا غوشی چھ بتڑلم بوحل کا چھ وہ دنیا تھی جہاں پل کی تھی تو نے زباں میری وہ دنیا تھی جہاں پل کی تھی تو نے زباں میری یہ معاشر ہے یہاں سننی پڑے گی داستان میری دیوانہ جو کہتے ہو تم مجھ کو سرے محفل دیوانہ جو کہتے ہو تم مجھ کو سرے محفل اتنا تو بتا دیجئے میں کس کا ہوں دیوانہ اتنا تو بتا دیجئے ایک بار چلے آؤ ٹوٹے ہوئے دل میں بھی ایک بار چلے آؤ ٹوٹے ہوئے دل میں بھی للہ بسا دیجئے اجڑا ہوا کاشانہ للہ بسا دیجئے جوہر کو ذرا دیکھو کس شان سے نکلا ہے جوہر کو ذرا دیکھو کس شان سے نکلا ہے ایک ہاتھ میں بوتل ہے اور ایک ہاتھ میں پیمانہ ایک ہاتھ میں بوتل ہے اور ایک ہاتھ میں پیمانہ جوہر کو ذرا دیکھو یو سڑی رانا تپوسو کو چې مولانا صاحب تا په تقریر کې ویلو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تصویر مبارک مړی ته په قبر کې خای دهشت ملدا خو حدیث کې راغلی ما كنت تقول في حق هذا الرجل مړی ته د رسول الله تصویر ورته راوړي او ورته وایي چې او مړیا د دې متعلق د څه خیالو په دنیا کې نو کتا داغه د زلفو او داغه د چهره عشق کړي په دنیا کې خوبه چې هاذا محمد رسول الله ٹھیک شو نو ما ته وی چې تب ورته سوي نو مالزب ورته ما د ملائکو ته چې بو می زئی دل برلا بو می زئی دل برلا لاس تړل پتا زیما بو می زئی دل برلا بو میں زئی دل برلا لاستڑ لے پتا زیما بو میں زئی دل برلا
اوس چې په قبر کې مړی خخ کی خپل پردي ټول لاړ شي کنه ٹھیک شي خپل پردو دور کړما ستامینه رنځور کړما خپل پردو دور کړما ستامینه رنځور کړما نشتا بیلتا میں بل حکیما نشتا بیلتا میں بل حکیما بیا نم دے بجلی گرزما شوے خاوری پر سر زما نم دے بجلی گرزما شوے خاوری پر سر زما کلبا نظر کړي په یتیما کلبا نظر کړي په یتیما نشانه بمه پلاسو بند په بند زولنو وی ډېر خون کیدات کړي قسم په کیدات کړي قسم په ډېر خون دوړو لاسونو ته زما داسې لګول نشانی بمی پلاسو بند پا بند زولنوی د خانتا جامی بسری ملا خوڑ لے